الله اکبر. زه یعنی دې سوچ ته زما خپل ځینې سوچ دې ته ډېر ځي چې دا مخکې خو به ژوند تېروو په قبر کې د برزخ ژوند، خو چې دا اولنۍ شپه به په دې قبر کې څنګه او چې کله تا په دې قبر کې کېږدي او رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې کله د ده نه د خپل خپلوان روان شي نو دی د هغوی د قدمونو اواز اوري او ستا په غوږونو د هغوی د قدمونو پیزار هغه اواز ولګي او دغه شانې یک یوازې دې پرېږدي او داسې ځکې دې پرېږدي چې تکه توره تیاره ده، په داسې ځکې دې پرېږدي چې سیلۍ پکې نشته، داسې ځکې دې پرېږدي هېڅ پکې هم نشته، ته یې او ستا رب دی، بس ته یې او ستا رب دی، نه باچایي نه ښځې نه بچي. ته د ښځو لپاره چې لګیا دي مزدوري کوم او دا کوم او دا کوم او دین یې پرېښودی، ما ته داسې سړی په تاریخ کې وښایي چې ښځې ورسره یوه شپه په قبر کې کړي، ما ته داسې سړی په تاریخ کې وښایي چې بچو ورسره په قبر کې یوه شپه کړي، ما ته داسې سړی په تاریخ کې وښایي چې پلار او مور ورسره یوه شپه په قبر کې کړي، هېڅوک یې درسره نشي نه کولی شي او نه به یې درسره وکړي. تا به یوازې پرېږدي رب العالمین ته. څه احساس دی ستا، څه سوچ دی چې کله د خلکو د قدمونو اواز واوري او دوی دنه لاړ شي او تا دقه شان پرېږدي او بیا د پسې دغه دوه ملایک راشي او هغوی دنه تپوسونه کوي، څه جواب به ورکوي؟ د ژوند خلاصه په درې سوالونو کې، د ژوند خلاصه په درې سوالونو کې. رسول صلی الله علیه وسلم وایي ان احدکم اذا مات، په تاسو کې چې یو سړی مړ شي، په تاسو کې چې یو سړی مړ شي نو رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې عرض علیه مقعده بالغداة والعشي، سحر ماښام دته د ځای ښوی کېږي، ان كان من اهل الجنه فمن اهل الجنه وان كان من اهل النار فمن اهل النار. که جنتي سحر ماښام ورته الله د جنت ته کړکۍ دي چې کوله وکړي، وایي دا دې ځای دی ځي بوله خو چې راپاسي، او د جهنمي ته ځای ښوی کېږي، وایي دا دې ځای دی ځي بوله خو صرف دومره ده چې راپاسي. دا قبر سبحان الله په دې کې چې انسان کېږي دا قبر راتنګېږي. رسول صلی الله علیه وسلم سعد بن معاذ رضی الله عنه، پیژنې سعد بن معاذ کنه؟ دا سعد بن معاذ غلن د غزوه احزاب غزوه خندق د خندق جنګ کې لګېدلی، زخمي شوی و، وینه ترې ډېره تللې وه او بیا د رسول صلی په جومات کې وفات شو. خیمه لګېدلې وه، رسول صلی درځي کېدله خیمه لګېدلې چې خدمت یې کوو، ملګري ورته نږدې خواله ځي راځي. د شپې مړ شو، سهار له ملګرو رامنډې والې رسول صلی ته وروټه یا رسول الله سعد مړ دی، رسول صلی ما ته پته نه مړ دی، وایي تا ته څنګه پته ویل؟ الله عرش رقېدلی او کله د هغه نه ساه وته. دا انسان چې د چا د مرګ سره عرش رقېدلی او په جنازه کې رسول صلی وایي چې 70,000 ملایکو کله چې دی د بقي په دې مقبره کې ښخ کړی شو، دا اوس چې په مدینه کې ده. رسول الله صلی الله الله اکبر. صحابه کرام ډېر مینو په رسول الله، هغوی دا قیسې نه کولې چې زما مولا جدا او ستا جدا او زما دین جدا او ستا جدا او ولې او څنګه او چونکې چنانچې، هغوی دا قیسې نه کولې، خو چې پیغمبر څه کوي دغه به یې کوله. چې رسول صلی الله اکبر، صحابه کرام الله اکبر، بیا رسول صلی الله اکبر، هغوی بیا وی الله اکبر، رسول صلی بیا وی الله اکبر، هغوی بیا وی الله اکبر. وی د مدینې د مخبري وخوځېده په دې اواز باندې. صحابه کرام یا رسول الله تاسو تکبیر وی؟ یو تکبیر مو وی ستاسو په ورور باندې قبر راتنګ شوی وی. سعد بن معاذ رضی الله عنه وی په ده باندې قبر راتنګ شوی، نو ما وی دعاګانې غوښتې او الله ته مې منتونه کول او زارۍ مې کوله چې الله سبحانه وتعالی دی د دې نه بچ کړي. نو یا قبر ورته پراخه شو. دغه شان رسول صلی الله علیه وسلم دا خبرو لو نجا احد من ضمه القبر لنجا منها سعد ابن معاذ. وی که چېرته د قبر د دې تنګېدو نه څوک بچ کېدی که نه سعد بن معاذ نه به بچ شي. دغه شان رسول صلی الله علیه وسلم په زمانه کې یو ماشوم ښخ کړی شو او چې کله به خاورې واچولې رسول صلی الله علیه وسلم تکبیر وویل. صحابه کرامو یا رسول الله ولې؟ وایي ماشوم باندې قبر راتنګ شوی او که څوک دې بچ کېدی د ماشوم به بچ شوی. وجه څه ده؟ دا به ستاسو په ژوند کې سوال لري، دې جواب به درکړم. وجه څه ده چې بلې نیک والی م راتنګېږي؟ جواب
د قبر راتنګېده به دوه قسمه یو داسې راتنګېدلي چې نقصان ډېر نه ورکوي او بعض علما وایي چې دا د محبت د لاسه راتنګېږي لکه مور چې خپل بچی ډېر وخت بعد ویني نو په زور یې راونیسي اکثر وله زور ورکړي د خپلې سینې ته یې سم نږدې کړي او که راتنګ هم شي په دې نیک انسان باندې خو د لږ وخت دپاره یي هغه دله تکلیف نه ورکوي او دا بل چې کوم دی په ده باندې راتنګ شي نو راتنګ شي او د یو طرف ته پختۍ رسول صلی په حدیث کې داسې دا ګوتې په یو ورکړي د یو لاس ته په د بل لاس کې وي د یو طرف دا پختۍ په د بل کې ننوځي داسې په دې کنده کې په دې کې به موته مېږدي حدیث کې دا راځي د برا بن عازب رضی حدیث او دا به ووایم په دې باندې بیان ختم کړو رسول صلی یو پیر په جنازې کې ولاړو د انصارو کې یو کس مړ شوی نو برا بن عازب رضی وایي چې فانتهينا الى القبر ولما يلحد من قبر للاړو خو لا کنستی شوی نه فجلس النبي صلى الله عليه وسلم رسول صلی کېناستو وجلسنا حوله موږ ورسره هم کېناستو او دا سرونه هم داسې ټیټ نیولي و کته مې نیولي و هغو ډېر محترم وو وایي داسې لکه زموږ په دې سرونو باندې چې مرغان ناسي وفي يده عود ينكت في الارض او د رسول صلی سره داسې یو لرګی و په دې ځمکه یې داسې ووروو په دې خاورو کې وی بیا یې وویې د سرې راوچت کړو موږ خبره کوله چې رسول صلی الله علیه وسلم دې ملګرو ته خبره شروع کړه په دغه موقع باندې وإن العبد المؤمن إذا كان في انقطاع من الدنيا وإقبال من الآخرة مؤمن سره چې کله مړ کېږي د دنیا نه ځي او آخرت په سفر باندې وځي نزل إليه ملائكة من السماء بيض الوجوه د اسمان نه ملایک راکوشي تک سپین مخونه یي کأن وجوههم الشمس او مخونه د هغوی داسې یي لکه نور معهم کفن من اکفال الجنه او د ځان سره د جنت په کفنونو کې کفن هم راوړي وحنوط من حنوط الجنه او د جنت په خوشبویانو کې ځان سره خوشبو هم راوړي د هغه په خوا کې کښېني بیا ملک الموت راشي کوم چې مشر دی او د ساه اخلي حتی یجلس عند رأسه نو د دې سړي د سر په خوا کې کښېني د چا چې زنکدني نو ورته وایي چې ایتها النفس الطیبه اخرجي الى مغفرة من الله ورضوان ای پاک سا روزه هغه طرف ته روزه چې هلته د الله مغفرت کوي او د الله رضا ده یو حدیث کې داسې راځي چې روزه الى روح وریحان روزه د خوشحالۍ ژوند ته د سکون او د اطمینان ژوند ته مطمئن ژوند ته او د دې سره رب ته